السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود أصحبه وخا الله جل جلاله تا مسلمانانو خپل کې اتحاد او اتفاق ډېر خوښ دی او ډېر محبوب دی. مسلمان په صراط مستقیم باندې او بیا د دې په خپلو کې اتحاد او اتفاق یو موټی وي. تفرق او انتشار الله جل شانه د مسلمانانو په منځ کې نه غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د تفرق مثال داسې بیان کړی دی چې یو ګډه یا بیزا په خپل کنډک کې یو ځای سري هغې د شیر مخ او لیوه څه ویلی نشي، کار کولی نشي، او چې کله دغه ګډه یا دا بیزا خوراک پسې د خپلې رمې نه د خپل کنډک نه خپل جماعت نه لرې لاړی شي او یوازې شوه، نو بیا دا شیر مخ او پړانګ او لیوه ډېره په اسانه ښکار کولی شي. دغسې چې کله یو مسلمان هغه د مسلمانانو د ډلې او د جماعت نه بیل شو، بیا شیطان د هغه ښکار کول دا ډېر آسان شي. الله جل جلاله قرآن پاک کې فرمایي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. تاسو د الله رسۍ مضبوطه ونیسئ، جميعا ټول په یو ځای، ولا تفرقوا او تفرق او بلتون او جدایي په خپله کې مه راولئ. اتحاد او اتفاق مسلمان په منځ کې په څه باندې راځي؟ دا په ژبه نه راځي، ځکه چې ژبې په دنیا کې مختلف دي. څوک پښتو وایي، څوک اردو وایي، څوک پنجابي وایي، څوک سندي او بلوچي وایي، او بیا زموږ د ملک نه چې بهر شو د دنیا مختلف ژبې. نو چې ژبه باندې اتفاق وی نو په ژبه د مسلمان اتحاد او اتفاق نه راځي. ستا ژبه جدا ده، زما ژبه جدا ده، دغه وخت به تفرق او انتشار راځي، لیکن اتفاق او اتحاد نه. اتفاق او اتحاد په قومیت نه راځي. قوم او قبیله په دنیا کې مختلف دي. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. او تاسو کې موږ غټې قبیلې او خاندانونه جوړ کړل لِتَعَارَفُوا، دا دې دپاره چې تاسو په خپله کې یو بل پیژنئ. إِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، په تاسو کې په الله باندې زیات ګران او قدرمن او معزز هغه څوک دی چې په تاسو کې څوک زیات تقوادار
دا قبائل او دا خاندانونه دا د پیژنګلو دپاره دي، د تعارف دپاره دي چې پیژنګلو اسانه دي. زید د یو سړي نوم دی او په کلي کې 2 قومه دي، نو هغه په دې پیژندی شي چې دا د فلانکي قوم دی. په قبایلو سره اتحاد او اتفاق نه راځي. یو سړی په قبیلې او د قوم په بنیاد باندې اتحاد او اتفاق راولي، نو دې سره به تفرق او بلتون او انتشار راځي او اتحاد کله نشي راځي. د مال په بنیاد باندې اتفاق نشي راځي، ځکه چې مال په دنیا کې الله جل شانه ته چا ته ډېر ورکړی، چا ته به لږ ورکړی. بیا چې په مال باندې اتحاد کېږي نو چې څوک مالدار یې هغه به یو طرف ته شي، فقرا او غریبانان به بل طرف ته شي. حالانکې دا فقیر مسلمان دی چې څنګه دا مالدار مسلمان دی، دی وایي چې دا زمونږ د ډلې، زمونږ د برې او زمونږ د جماعت سړی نه دی، لکه چې دی مونږ سره نشي چلېدی، نو اتفاق نه راځي، تفرق او انتشار به راځي. او د فقیر به د غني سره بغض، کینه او حسد پیدا کی. کله چې غنی د فقیر حقوق ادا کوي او فقیر د غنی حقوق ادا کوي، نو دغه وخت به اتحاد او اتفاق راځي. او د حقوق ادایګي هغه په دین اسلام باندې کېږي، په بل یو څیز باندې. زما عزتمندو، په قوم باندې، په فقر باندې، په غنا باندې، یا د دنیا په بل یو څیز باندې، په هغې باندې اتحاد او اتفاق، تفرق او انتشار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو ارشاداتو او تعلیماتو د دې نه منع فرمایلي ده چې تاسو کې جدایي راشي. او په هر ځای کې چې چېرته کې داسې مسئلې احتمال وو چې اختلاف پیدا شي، رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغې باندې بندیز لګولی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت معاذ ابن جبل او موسی اشعری رضی الله عنهما یمن ته استي، یعنی د یمن په علاقه باندې دا دواړه مشران مقرر کړي. بیا یو علاقې ته واستولو، بل علاقې ته 2 حصې کې، او بیا یې ورته وفرمایل تطاوعا ولا تختلفا، چې کله تاسو یو ځای شئ نو د یو بل خبره منئ او په یو بل کې به اختلاف نه پیدا کوئ. او چې چېرته څوک استولی دي هغې ته دا وصیت کړی، امیر ته دا وصیت کړی دی چې تاسو د خپل مامورینو، د خپل چې ستاسو د لاندې دي څوک، د هغې خیال ساتي. او مامور ته دا حکم کړی دی چې د امیر اطاعت وکړي. په دې باندې اتحاد او اتفاق راځي. تاسو وګورئ د رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث، سائل ته یو شان حکم کوي او چې د چا نه سوال کېږي هغه ته بل شان حکم کوي. سائل ته وایي چې سوال مکو، سوال حرام دی. او کوم سړی چې سوال کوي په ورځ د قیامت به د حشر داسې حال کې کېږي چې د په مخ به ټول سیرلی، لکه څنګه چې د پیشو تنګ شي او په سړي راخلاص شي او د سړي په مخ باندې شونګارې ولګوي او دا مخ ته ټول وشوکي. سائل به په ورځ د قیامت په دې حال راځي چې څوک بغیر ضرورت سوال کوي. او چې کوم کس مسئول دی چې د چا نه سوال کېږي، سائل د چا نه سوال وکړي، هغه ته دا فرمایي واما السائل فلا تنهر، سائل رټما هغه مه رټه، هغه ته سختې خبرې د سوال کولو په وخت کې مه کوه. چې وس دې وي نو هغه ته ورکړه، او چې وس دې نه نو پخې خبرې سره یې رخصت. زمونږ معامله نن سبا الټه ده، سائل لپاره چې کوم حکم بیان شوی دی هغه په هغې عمل نه کوي، او د مسؤول لپاره چې کوم حکم بیان شوی دی هغه په هغې عمل نه کوي. هغه سائل ته دغه وخت کې نصیحت شروع کړي چې څه وخت د هغه نه سوال وکړي، او نصیحت د نصیحت په شکل کې نه بلکې د پیغور په شکل کې. حالانکه قرآن کریم کې الله جل شانه د دې نه منع فرمایي. ښځې ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تعلیمات او ارشادات چې د خاوند حق ادا کو، او خاوند لپاره دا تعلیم او ارشاد دی چې ته د ښځې حقوق ادا کو.
اولاد ته دا حکم دی چې ته د مور او پلار تاسو حقوق ادا کوئ، او مور او پلار ته دا حکم دی چې د بچو ښه تربیت کوئ. د هر چا دپاره خپل احکام دي او په دې طریقه باندې اتحاد او اتفاق راځي. که چېرې اولاد د مور او پلار حق نه ادا کوي او د مور او پلار ګرمۍ چې ما ته زما حق راکړه، او مور او پلار اولاد ته وایي چې موږ ته زموږ حق راکړه، او نه دی د هغې حق ادا کوي، نو هغه دې سره به تفرق او انتشار راځي. په کور کې به بې اتفاقي وي، په کور کې به جګړې، د پلار په حیات او د هغه په ژوند باندې به داسې تقاضې په کور کې راپورته کېږي چې زوی به وایي چې ما ته خپله برخه راکړه، حالانکې د پلار په میراث کې د ده برخه شته، او میراث هغې ته ویلی کېږي چې سړی مړ شي او د هغه نه مال متروک پاتې شي. په ژوند کې د هغه میراث چېرته دی؟ لیکن دا جګړې ولې پېښېږي؟ ځکه چې یو کس خپل حق هغه چې د بل ورپورې دی هغه نه ادا کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ځل په کور کې ناست مبارک او په جماعت کې د دوو کسانو خبرې اوچتې اوچتې واورېدې. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو کوټګۍ او حجرات هغه د مسجد نبوي په دې دیوال کې او مسجد نبوي طرف ته هغه ورونه خلاصېدل. پیغمبر علیه السلام جماعت سره متصل دی په خپل کور، اوازونه اوچت شول. نو پیغمبر علیه السلام چې بهر جماعت ته تشریف راوړو نو دوه صحابه دي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغوی نه تپوس وکړو چې ستاسو دا شور په څه خبره باندې؟ یو صحابي ورته وایي چې یا رسول الله ده پورې زما حق دی، قرض دی، هغه نه راکوي، زه ترې غواړم هغه دی وارې ټالې کوي، هغه نه راکوي، زه ترې خپل حق غواړم. هغه بل کس نه رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس وکړو، هغه ورته عرض وکړو چې یا رسول الله ما سره شته دی نه، زه دومره نشم ورکولی، زما دومره پیداګیر نشته. نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه کس ته چې د چا مالو هغه ته وفرمایل چې ته دا یو برخه مال دته پرېږده، او دته یې ووایي چې اوس چې دا یو برخه یې تا ته پرېښوه نو ته دا اوس ادا کولی شې؟ هغه ورته وایي چې اوس یې ادا کولی شم، بیده ورکړه. دا د روغې صورت او دا د اتحاد او اتفاق صورت. دې ته اصلاح فیما بین الناس وایي چې کله په قضا باندې عمل نشي کېدی نو په روغه باندې عمل کول پکار دي. د قضا نه مخکې په روغه باندې عمل کول بهتر دي، د زړونو نه خیرې لرې شي. په هر حال یو ته د هغه د بل د حق ادا کول او امر کول، او هغه ته د ده د حق ادا کول او امر کول، دې سره په خپله کې اتحاد او اتفاق راسي. او که هر یو سړی د خپل حق مطالبه کوي او د بل حق د ادا کولو کوشش نه کوي، معاشره به ورانه وي، او معاشره کې به بغض وي، کینه، عداوت، دشمنی، دا به پېښېږي. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دنیا ته تشریف راوړو او بعثت ورته ملاو شو، الله جل شانه پیغمبر جوړ کړو. پیغمبر علیه السلام هغه احکام ډیر زیات به بیانېدل چې په کوم کې په معاشره کې اتحاد او اتفاق راځي. یو حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي افشوا السلام واطعموا الطعام وصلوا الارحام تدخلوا الجنة بسلام، او کما قال علیه السلام. افشوا السلام، تاسو په یو بل کې سلام خوروئ، سلام خوروئ. یو مسلمان دی په بل مسلمان باندې سلام اچي. او افشاء السلام، سلام خورول دې ته ویل کېږي چې ډېر په کثرت سره یې اچي، یعنی بیا بیا سلام اچي. دا دوه کسان دلته یو ځای شول، یو څو قدمه جدایي راله، بیا یو 5 منټه پس 3 منټه پس بیا یو ځای شول، بیا دې سلام واچي، بیا جدا شول، لارې جدا شو، بیا 5 منټه پس بیا یو ځای شول، بیا دې سلام واچي. دې ته وایي افشاء السلام. دا دې نه وایي چې یاره موږ خو مخکې سلام اچولی. نن سبا مصافحه په بعضې دیندارو حلقو کې دا ضروري ګڼلی شي، لاس ملاول، لیکن سلام نه اچي. نو سلام اچول اصل لی، مصافحه رستو ده، بیا اول سلام اچول. صحابه کرام چې به 2 کسان په لار روانو، د هغوی په منځ کې به یو دیوال حایل شو، بیا به هغه دیوال ختم شو، بیا به یو بلیدل، بیا به سلام واچول. افشوا السلام،
سلام په کثرت سره اچول، بیا بیا سلام اچول په یو کس باندې ولې نه وي. دویم افشاء السلام کې دا داخل چې ته څوک پیژنې او که نه پیژنې. سلم علی من عرفت وعلی من لم تعرف. که ته یې پیژنې هم پې سلام اچوه، که ته یې نه پیژنې هم پې سلام اچوه. ستا عزیز او رشتہ دار دی هم پې سلام اچو، پردی دی هم پې سلام اچوه. ستا ته د هغه نه خیر را رسي، ستا په کار راځي هم پې سلام اچو، او ستا په کار نه راځي تر اوسه پورې نه دی راغلی او مسلمان دی هم پې سلام اچو. دا نه چې پیژنې بیا او پې سلام اچې او چې نه پیژنې بیا او پې سلام نه اچې. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي سلم علی من عرفت وعلی من لم تعرف. او دا د قیامت نښه ده چې سړی به سلام په هغه چا اچوي چې څوک پیژني، چې څوک نه پیژني په هغه باندې به سلام نه اچي. نو د سلام په اچولو سره په خپلو کې اتحاد او اتفاق راځي. ړومبی چې څنګه د سلام لفظ استعمال کړي، هغې لفظ سره د زړونو نه خیرې او کینه او بغض وځي. دا د سلام اثرات دي. ځکه چې سلام دعا ده. السلام علیکم، په تا باندې د سلامتیا وي، یعنې ته د هر مصیبت نه او د هر شر نه محفوظ یې. او یا السلام علیکم، سلام د الله جل شانه نوم دی، د الله دې په تا باندې نظر وي. یا السلام علیکم مطلب دا ته د دشمن نه محفوظ شي. یا السلام علیکم مطلب دا چې ته زما نه محفوظ یې، زه به تا ته څه نه وایم. او چې هغه دته ووایي وعلیکم السلام، نو هغه دته دا سند ورکړي چې ته به زما نه محفوظ یې، زه به تا ته څه نه وایم. اوس که چېرې پس د دې نه دی هغه ته څه وایي، سلام یې واچولو بیا ورته څه ووایم، نو دا غدر دی او دا انتهایی خطرناک جرم دی چې یو سړي ته امن او اطمینان اوښې ورکې ورته او بیا د هغې خلاف ورزي کې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دا هغه اصول بیان کړي دي چې کوم سره په مسلمانانو کې په معاشره کې اتحاد او اتفاق راځي. هغه کافر دی، په کافر باندې به سلام نه اچي، یهودي دی، پیرنګی دی، هندو دی، او بل یو کافر دی، په هغه باندې به سلام نه اچي. ځکه چې سلامتیا دعا ده، او ته چې هغه ته وایې هغه کافر دی، ته چې ورته وایې چې ته دې په سلامتیا کې، یعنې په دې حال کې دی ته سالم اوسې، نو دا خطرناکه خبره ده. دویم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل واطعم الطعام، او تاسو طعام خوراک خوروئ، که وږی وي، که مسافر وي، که ملمه دی، که هر څوک چې دی په هغه باندې خوراک خورو. اطعم الطعام. او چې کله سړی په بل باندې خوراک خوري او بغیر غرض او بغیر لالچه، دا نه چې دا SHO دی، دا تانیدار دی، دا وزیر دی، دا MNA دی، دا MPA دی، د خپل اغراضو دپاره دنیایي په هغه باندې خوراک خوري، نو چې تر څو پورې اغراض پوره کېږي نو بیا به دا دوست وي او یار وي، چې کله دا نه پوره کېږي نو بیا به چوټي ورکړي. نه، بلکې بې غرضه صرف او صرف د الله جل جلاله د رضا دپاره، د الله د رضا دپاره اطعم الطعام خوراک ورکې. د مسلمانانو په خپله کې اتحاد او اتفاق زیاتېږي، محبت به د یو بل سره سیوا کېږي. دا یو مطعم دی او هغه بل باندې خوراک وخورلو، نو د ده به د هغه سره مینه پیدا کېږي، د دې فقیر او دا مسافر دی، ملمه دی، د ملمه خپل حق دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي په لومبۍ ورځ ورته جایزه ورکړئ، یعنې داسې طعام ورته پوخ کړه چې هغه د انعام په شکل کې، او بیا 3 ورځو پورې چې کوم دی نو عام خوراک ورکو. بیا د هغې نه پس که چرې هغه کس داسې وي چې هغه بلکل پوخ تېره شوی دی، نو بیا ستا خوښه ده که ورکې که نه. خدا رسول الله صلی الله علیه وسلم تعلیم هغه زمانه کې و چې کله فقر و ډېر زیات. اوس که چېرې ته یو مېلمه مثلا د لرې نه راغلی دی او هغه داسې ځای نه راغلی چې هغه 10 او 15 دی، خو به خامخا تا سره تېروي، نو روڼ تندي سره د هغه خدمت کو. بهرحال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اطعم الطعام وصلوا الارحام، او رشتې پالئ. رشتې پاللو سره دې سره اتحاد او اتفاق راځي چې سړی رشته پالي. دا تره دی او دا یې وراره دی، وراره د خپل تر اکرام کوي، د هغه خیال ساتي، هغه مشر دی، او تره د وراره خیال ساتي، ځکه چې دا وراره دی، د رور زوی دی، د رور بچی دا په منزله د زوی دی، دا ماما دی او دا خورهی دی. نو د یو بل سره د یو بل خیال ساتل، د رشتو خیال ساتل، دا اتحاد او اتفاق انتهایی مومد او معاون دی. نن سبا دا حالت راغلی دی چې زمونږ په معاشرو کې
د انګریز جبا هغه هم کېږي. انګریز کله راغلی او کله تللی دی او تر اوسه پورې د هغه د ژبې سره دومره محبت دی چې ړومبی ماشوم ته د خپلې ژبې نه علاوه د انګلیش ژبه بنیادي طور سره ښولی کېږي او هغه په رشتو نه پوهېږي چې دا زما تره دی، دا مې ماما دی، دا مې څه دی، رشتې هېرې شوې. بلکې هر یو مشر ته هغه انکل وایي، نو تره ته هم انکل وایي، ماما ته هم انکل وایي، او د لارې کوڅې چې کوم مشر دی هغه ته هم انکل وایي. په دې نه پوهېږي چې په دې کې زما عزیز او رشته دار کوم یو دی. او هر یو رشته دار ته کزن وایي، د رشتو پته ورته نه لګي. نو دې وجې نه اتحاد او اتفاق نه راځي. کوم چې ستا رشته ده هغه مقدم ده په نورو مسلمانانو باندې، ستا تره په نورو مشرانو باندې وړاندې دی، ستا ماما په نورو عزیزانو باندې مخکې دی، ستا خوری او ستا وراره نورو کشرانو باندې مقدم دی، ستا ترور د مور خور د بلار خور هغه په نورو زنانو باندې وړاندې او مقدم ده. د رشتو به خیال ساتي. د الله رسول الله تعلیم ورکړی دی صلو الارحام، رشتې د یو بل سره پالئ، دې سره اتحاد او اتفاق راځي. د هر چا خپل حقوق دي. د مور او پلار حق په رشته دارو کې د ټولو نه زیات وړاندې. ستا تره یو طرف ته دی، پلار دی بل طرف ته دی. تره د یو وینا کوي، پلار دی بله وینا کوي. د دواړو وینا د شرع مطابق جایز ده. پلار به مقدم کوي په تره باندې، ځکه چې پلار دی د هغه نه ته پیدا یې. بیا ثانیاً دویم نمبر کې بیا ستا تره دی. دغسې نورې رشتې شوې. عرض مې دا کول زما عزتمندو چې دا ابتدا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت ته هغه اصول بیان کړل چې په هغې سره په امت کې اتحاد او اتفاق راځي، او چې په کوم کې انتشار او تفرق راځي هغې نه یې لرې ساتي. نن سبا یو فقیر وایي د بل فقیر بدی شي، یو کس د بل کس بدی شي، یو پیشور د بل پیشور بدی شي، یو کسم کسبګر دی بلم کسبګر دی د هغه بدی شي، یو ډاکټر د بل ډاکټر خلاف لګي، هغه چې ته څه وایي دی غلط ویلي. نو ولې؟ ځکه چې دی خپل شهرت غواړي، هغه خپل شهرت غواړي. نو په دې سره زما عزتمند اتحاد نه راځي. حضرت علی کرم الله وجهه نه یو ځل چا تپوس وکړ، وایي صاحب د جنازې مخکې تلل بهتر دی که رستو؟ ورته یې وفرمایل چې د جنازې رستو تلل بهتر دی، چې جنازه روانه وي ورپسې ده. بیا هغه سائل تپوس کوي چې حضرات شیخین خو وړاندې دي. نو حضرت علی کرم الله وجهه ورته وفرمایل چې هغوی ته ښه پته ده چې رستو تلل بهتر دي، لیکن هغوی داسې ځکه کوي چې قوم په حرج کې مبتلا نشي، تنګۍ کې مبتلا نشي. یعنی که چېرې ټول د سیل مې په جنازې په کټ پسې روان وی، لارې کوڅې تنګې دي، ټول خلک په پیړ باندې تللی نشي. څوک مخکې لاړل، څوک وروسته لاړل، نو ګڼه تقسیم شوه، نو هغې سره حرج او تنګي لرې شو. دی ورته یو صفا حل وښود. حضرت محمد ابن الحنفیه دا د حضرت علی کرم الله وجهه زوی دی، او حضرت حسن او حسین رضی الله عنهما دا د حضرت علی صاحب زامن نه دي، خو د حضرت فاطمه بیبي نه دي، د پیغمبر علیه السلام نوسی دي، دا درې واړه زامن دي. لیکن محمد ابن الحنفیه دا د یوې ښځې نه دی، او دا د حضرت فاطمه بیبي د وفات نه پس کړي والی صاحب. او حسن او حسین دا د فاطمه بیبي نه دي، هغې نسبت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته کېږي چې دا د پیغمبر علیه السلام نوسی دي. دا محمد ابن الحنفیه چې لوړ شو، نو دی به پلار محاس ته استولو جنګ ته د کافرو سره، او دی به په هغه تپه کې ولاړو چې کوم به دشمن ته مخامخ ولاړو. دی د بدن نه مضبوطو پهلوان و. نو دنه یو ځل چا تپوس وکړو، دا حضرت حسن او حسین به یې داسې ناستول لکه څنګه چې به یې دی استولو. ده ته چا ووی چې تا پلار محاس ته او د جنګ ځای ته او سختو ځایونو ته استی، او دا نور زامن ناستی، دا ولې؟ د خلکو خو جدا جدا اغراض او مقاصدو. بعضې سړی په معاشره کې شیطان توب کارونه کوي، شیطانی خبرې کوي، اختلاف پیدا کوي. هوښیار خلک هغه چې د شیطان سړی په شیطانت باندې پوه شي، او شیطان چې څنګه په جناتو کې وي نو داسې په انسانانو کې وي. قرآن کریم فرمایي من الجنة والناس، دا شیطان د پیریانو نم دی او د بنی آدم هم دی. په دې باندې قرآن پاک ختم شوی چې خیال کو ګورې هغه انسانی شکل کې د شیطان نه ځان بچ کو چې ستا او د بل مسلمان په منځ کې تفرق او انتشار پیدا کوي. من الجنة والناس، دا د پیریانو نم دی، د انسانانو نم.
نو دته چا وویل چې تا محاس تاستی او دا دوه زامن دی داسې ناستی دا ولې؟ محمد بن الحنفیه رحمه الله هغه ورته وفرمایل چې زما د رونو مثال داسې دی لکه زما د پلار سترګې، او زما مثال داسې دی لکه لاس. او چې کله د انسان په سترګو کې شګه او خاور او ډکې پروزي نو دا لاس په د پاسه کېږي چې سترګو کې مې دا ګن پرونځي، سترګې پټې کړي، لاسونه پې کېږي. یا ګډې چاره ویشتو کاڼې او په هغې باندې د لګېدو خطرې نو سترګې بچ کوي. لاس که ګزار وخوري نو خیر دی، خو سترګې بچ کوي. ځکه چې سترګې ډېر نازک شی دی. نو زما دا رونه زما د پلار د سترګو په ځای دي، او زه د خپل پلار د لاسو په ځای یم، نو ځکه ماس دی. داسې ښکلی جواب یې ورکړو چې هغه کس یې خاموش کړو. دا د هوښیارو خلکو کار دی چې هغه ته پته لګي او هغه د الله سره تعلق وي، نو د هغه په ذهن کې ښه خبره او ښه سوچ راځي. او چې کله د انسان په ذهن کې په خپله باندې ګن وي، نو د هغه زړه ته ورانه خبره پروزي، بل بې سمی دی بې ورانوي. نه، ده دا خبره په دې خیال نه ده کړې، دا په دې خیال کړي دی به خامخا په شر پسې. نو زما عزتمندو عرض مې دا کولو چې اتحاد او اتفاق دا مختلف صورتونه دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث مبارک کې فرمایي تحادو تحابو، تحادو تحابو، یو بل ته هدیه ورکوئ، تاسو په خپله کې مینه سیوا کړئ، مینه ومه سیوا کړئ. ته ده ته هدیه ورکړه، هغه ده ته هدیه ورکړي. هدیه کله کله انتهایي کم قیمت والی شي، لیکن هغې سره د مسلمان زړه خوشحاله شي، زړه نه خیرې اوسي چې یاره دا سړی ما سره بغض کینه نشته دی، زمانه قبوله کا، ماته یې راکا، دې سره محبت سیوا کېږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به خلکو هدایا ورکول، او د الله رسول به د هغې په جواب کې د هغې نه سیوا هدیه ورکوله ډبه. او هدیه یې د چا رد کړې نه ده، که ډېر معمولي شی به هغه یې رد کړي نه ده. ولې دې سره یو بل سره محبت، اتحاد او اتفاق پیدا کی. او اتحاد او اتفاق زما عزتمندو صرف او صرف په دین اسلام، په قرآن کریم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تعلیماتو راځي. په دې نه راځي چې ستا په قوم کې ستا تربور کړی دی جرم، یو کس یې پردی وجلی دی، هغه ستا رور دی، ستا د تره زوی دی، ته د هغه ملګرتیا کې بې ګناه یو مسلمان هم قتل کړی دی او بیا یې ته ملګرتیا هم کې، دا اتحاد نه دی. اتحاد چې راځي هغه صرف او صرف په دین باندې راځي. پردی مال هم غصب کړی دی، ته د هغه ملګرتیا هم کې هغه سره په پره کې ولاړې، غلا هم کړې ده او ته د هغه سره ملګرتیا کې او د هغه طرفداري کې، زنا هم کړې ده او ته د هغه په حق کې بیا چې کوم یو نو ګواهي ورکړې او تا ته ښه پته ده، او دا ځمکه یې لاندې کړې ده، دا یې کړي دي، دا یې کړي دي، دا یې کړي دي، ته هغه سره ولاړې. د ظلم په صورت کې اتحاد او اتفاق. او چې کله سړی په دې بنیاد باندې چا سره ودرېږي، نو چې څنګه دا هغه ړومبي کس ځای جهنم دی، داسې به دی هم جهنم ته ځي. زما عزتمندو غیرت په هر چا کې تیر شوی دی، لیکن غیرت د حق په بنیاد باندې دا الله جل شانه ته خوښ دی. په کافرو کې م غیرت، په یهودیانو کې م غیرت. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله هجرت ته لاړو، هجرت یې وکړو، مدینې منورې ته لاړو، نو د هجرت نه مخکې په مدینه منوره کې یو 3 قومه غټ غټ پاتې کېدل. 2 قومه د مشرکینو، خدا په خپله کې تربورانو، یو ته اوس وی او بل ته خزرج وی. دا دواړه کافر او مشرکین او بت پرست. او 3م قوم هغه يهوديان. نو دا اوس او خزرج دای په خپل کې دشمنی و، او یو جنگ په دای کې وشو، جنگ بوعاس. او غبواس جنگ د 100 کارونه وړېدلی و، د دومره لوی طویل جنگ او دشمنی جاری وه. دې طرف نه مړه کېدل، هغه طرف نه مړه کېدل، غټ غټ سرداران د هغوی مړه شي. په دې بنیاد باندې دا یهود هم تقسیم شي وو، بعضې یهودیان د اوس سره و، بعضې د خزرج سره و. نو دوی هم په خپله کې تقسیمېدلي او سره جنګونه راتلل. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم تشریف راړو، هجرت شو، خلق مسلمانان شو، د اوس او د خزرج په منځ کې هغه دشمنیانې ټولې ختمې شو، دوی رونه رونه شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم په راتګ سره او د اسلام په قبلولو سره، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیا د مکی د مشرکینو سره جنگونه رالل،
جنگ بدر، جنگ احد او جنگ احزاب. او په دې جنگونو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینې د یهودو سره به معاهده وکړه چې تاسو به موږ ته څه نه وایئ، موږ به تاسو ته څه نه وایو، او زموږ د دشمنانو سره به تاسو ملګرتیا نه کوئ او ستاسو د دشمنانو سره موږ ملګرتیا نه کوو. ای ورسره منلې وه. او چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د کافرو سره جنگ کول، نو وخت په وخت به د خپل لوز او معاهده دا به ماته کړه. نو یو ځل دغسې معاهده هغه د یهودیانو ماته کړې وه، بنو قریظه. دا د خندق په جنگ کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی سعد ابن معاذ رضی الله عنه، دا د اوس مشرو دی، په جنگ خندق کې لګېدلی او په شارک باندې هغې نه وینې تلې. د دعا کړې وه چې یا الله چې تر څو پورې د قریشو او د مسلمانانو جنگ جاری وي هغې پورې مې ژوندی ساتي، او که دا جنگ نن نه پس قریش په مسلمانانو حمله نه کوي او مسلمانان پې تکړه کړي دا، نو بیا ما واخلې. خو د یهودو حشر ما ته په دې خپلو سترګو باندې اوښې، تر هغې مې ژوندی ساتي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله د بنو قریظه محاصره وکړه، هغې ته یې وی چې څنګه چل دی؟ هغې ورته وویل چې زمونږ فیصله اوس د حضرت سعد ابن معاذ وکړي، د اوس مشر، نو بس دا مونږ په دې راځي. حضرت سعد ابن معاذ رضی الله عنه فیصله وکوي چې د دوی کوم سړي جنګجو دي، جنګېدی شي، نو هغه قتل کوي، او چې کوم ماشومان او زنانه دي نو هغه ژوندی پرېږدي. هغه د اسلام د اصولو مطابق وینځي او غلامان شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې څنګه الله فیصله کول غوښتل او د الله رسول داسې تا وکړه، په دې فیصله ډېر خوشحال شو. نو د دې د سړي نیول او د یې قتلول. په دې کې په دې یهودیانو کې یو کس زبیر ابن باطا، دغه زبیر ابن باطا دیم د قتل په ضد کې وقتلېدو. نو یو صحابي دی حضرت ثابت ابن قیس ابن شماس، د خطیب رسول الله صلی الله علیه وسلم. دغه ثابت ابن قیس د دې یهودی زبیر ابن باطا سفارش نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یوړو، او په دې بنیاد یوړو چې دې زبیر ابن باطا یهودی د حضرت ثابت ابن قیس ابن شماس سره ښه کړي وو، ښېګړی ورسره کړي وو. هغه یې دا کړي وه چې دی په بواس په جنګ کې نیولی و، او د دې زبیر ابن باطا لاس ته راغلی و، خو ده بیا پرېښو، ویې زما معاف کړي. نو د ثابت ابن قیس رضی الله عنه هغه ښېګړه او ښه یادو چې د ما سره ښه کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته لاړو، نو د دې یهودي زبیر ابن باطا په حق کې سفارش وکړو چې یا رسول الله دې سړي ته زه امن ورکوم، دا سړی پرېږده. رسول الله صلی الله علیه وسلم به د یو مسلمان چې به چا ته امن ورکو، بیا به د الله رسول هغه طرف نه د هغې د طرف نه به هم امن وایي چې ټیک ته ما ورته ورکو، ما پرېښو. دی لاړو حضرت ثابت ابن قیس رضی الله عنه دغه یهودي زبیر ابن باطا ته وایي چې تا ما سره ښه کړي استاد، ستا به یادي، نو ما هم تا ته د هغې خو بدل در کو، ما خلاص کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته معاف کړي، تا نه قتلوي. دا زبیر ابن باطا ورته وایي چې او یو شریف سړی چې وي چې سړیتوب وي پکې، نو هغه دغسې کارونه کوي لکه څنګه چې تا وکړل. او چې کوم سړی احسان چې او سره چا کړی هغه هیر کړي، نو هغه بیا د دې عکس وي. بیا یې ورته ووایي چې ټیک ده، دا خو ښه خبره ده، لیکن یو سړی چې یوازې پاتې شي، د هغه بال بچ هغه سره نی، نو د هغه ژوند به څه خوند. نو ثابت ابن قیس پوه شو چې ګنې دی د خپل اهل و عیال او د خپل بال بچ هم خلاصول غواړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته لاړو چې یا رسول الله دغه سړي ته د هغه بال بچ اهل و عیال هم پرېږدئ. د الله رسول ته وفرمایل چې پرېږدم.
بال بچم وته پرېخو. ثابت ابن قیس رضی الله عنه رالو د صحابیا وته وی چې الک بال بچم د پرېخو. دی وی چې دا هټیک شو خدا غ سړی ژوند بسی چې هغه سره مال ني چې باغونه مرانه واغشتل زمکه مرانه واغشته جیدات مو واغشته نو زب ژوند څنګه دیرو. نو حضرت ثابت ابن قیس یا رسول الله صلی الله علیه وسلم بلاړو چې یا رسول الله دې سړی ته د خپل زمکه او جیدات مو ورکړي واپس. زه سفارش کو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وته فرمایل چې ته سفارش کې نو موږ ته مالم پرې. نو دیرالو زبیر ابن باطا ته وی چې تاته مالم پرې خو زه بس اوس سکے اس کو خوشحال ګرځ. زبیر ابن باطا ته وی قومي غیرت باغه کې روچت شو. قومي غیرت دې ته حمیت وی دا په کافر او په يهودو کې وته د یوسو يهوديان نمونه واغشته. وی سلام ابن ابي الحقيق سشو وی هغه قتل شو. وی فلان کې سشو وی هغه قتل شو. فلان کې سشو وی هغه قتل شو. وی خدای ټول قتل شو. وی زه بیا په ژوند باندې سکو زما د قوم خلک ټول لاړو زه به دغه صفات کېږم په دې کوڅو کې به زه ګرځم ټیټې سترګې ما ته دی نه بس ژوند خوند نه راکوي ما م ووجنه قتل که به دې توره مې دا توره واخ. نو حضرت ثابت ابن قیس وایي چې ما خو نه وجلو خو بیا مې بل چا ته حواله کړو چې ته یې ووجه. دا هم غیرت دی لیکن دا په قوم باندې غیرت دی او دا سړی یهودي و او په یهودو باندې غیرت کړی دی. نو زما عزتمندو عرض مې دا کولو چې غیرت هغه چې الله جل شانه د دین د اصول په بنیاد باندې وي هغه غیرت الله جل شانه خو په قوم باندې دی غیرت وي لیکن چې دین ته موافق وي شرع ته برابر وي. په مور او بلار غیرت دا خو بیا خشو د ښځې په خاون باندې غیرت د خاون په ښځې باندې غیرت خو چې د دین د اصول په بنیاد باندې او چې د دین په اصول کې فرق راځي نو بیا نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو زنانه راله صحابیه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وایي چې یا رسول الله زما خاوند دی زه د هغه سره پاتې کېدل نه غواړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته فرمایل ولې وی چې انی اخاف الکفر فی الاسلام زه په اسلام کې د کفر نه یریږم چې یم د مسلمان او مان د عمل له کفر وشي. دا جمله چې زه زما په ژبه راشي او یا سوچ مې دې ته لاړ شي نو زه حیران شم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانې مسلمانان صحابه او صحابیات واقعي مسلمانان مونږ خو مسلمانانم یو د کفر څومره بدعملۍ په مونږ کې موجود دي هغه ټول اعمال کافرانه وي هغې مڅه پروا نشته. سود دا کفریه عمل دی او رشوت دا کفریه عمل دی. زنا دا د کفر عمل دی. غلا دا د کفر عمل دی. نشې دا د کفر عمل دی. شراب څکل لیکن دا ټول په مسلمانانو کې وي. او دا زنانه وی انی اخاف الکفر فی الاسلام زه په اسلام کې د کفر نه یریږم چې یم د مسلمانه او مانه د عمل داسې وشي چې هغه د کافرانو عمل وي. دا نه خوښوم. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې تپوس وکړو ستا د دې جملې وضاحت څه دی څه مطلب. هغې ورته وویل چې یا رسول الله یو ځل زه سرز مخکې زه سکار پسې راووتم د وره په ود کې مې وکتل نو دا خاوند مې را روان دی د سره دوه صحابه نورم دي. دغه نور صحابه کرام حسن کې مخو او ونې هم دنګې وې دنګې ونې او زما دا خاوند د ونې نه هم ټیټو او د هغې غونې سوترم نو بس زه خو ور مې بند کو دننه لاړم خو د دې خاوند سره مې په زړه کې نفرت پیدا شو دنه مې کرکه پیدا شو بس اوس مې خوښ نه دی ګورم ورته نه او که چېرې دا خاوند ما را وغواړي او زه د ده اطاعت ونه کړم نو دا کفري عمل دی ناشکري ده ناقدري ده. نو د دې وجې نه زه د دې خاوند نه جدایي غواړم. حالان دې خاوند د دې سره مینه کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې خاوند خو به تا دغسې نه پرېږدي بیا به ته دې خاوند ته
چې طلاق نه درکوي نو یو صورت دی د خلع اغشتو او هغه دا ده چې دته خپل مال ورکړي مهر کې څه درکړي دي هغه ورته واپس کړي او ورته بل څه ورکړي دې زنانه ورته وایي چې یا رسول الله دې هر څه ته تیار یم خو ده سره پاتې کېدل نه غواړم رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خاوند ته ووایي او بیا یې په دې باندې هغه راضي کړو چې هغه دومره مال درکوي او دا خاوند یې پرېښود نو عرض مې دا کول زما عزتمندو چې تفرقم د حق په بنیاد وي او اتحادم د حق په بنیاد باندې وي هغه د الله جل جلاله خو قرآن کریم کې الله پاک فرمایي انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم مؤمنان په خپله کې رونه رونه دي تاسو د خپل رونو په منځ کې د اصلاح کوشش کوئ چې په هغې کې یووالی پیدا شي یو حدیث مبارک کې فرمایي انصر اخاک ظالما او مظلوما ته د خپل رور مسلمان نصرت وکا هغه سره تعاون وکا او مدد وکا هغه ظالم وي او مظلوم وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې یا رسول الله د مظلوم سره مدد کول دا خو په فهم کې راځي په دې خو پوهېږو مظلوم سره مدد دا دی چې هغه د ظالم د ظلم نه خلاص کړي لیکن د ظالم سره مدد کول په دې باندې پوه نه شو د دې څه مطلب دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل د ظالم سره مدد کول دا دی چې څه وخت دې ظلم کوي دی د لاس نه ونیسي او ظلم ته یې پرېنږدي دا د ظالم سره مدد کول او دا ځکه مدد کول دی چې ظالم خو په دنیا کې په مظلوم باندې ظلم وکړي لیکن د په حقیقت کې په خپل ځان باندې ظلم وکړو چې دې مړ شي د قبر نه د برزخ نه د حشر نه د سره به د دې ظلم بدله شروع شي او د دې انتها به په جهنم باندې کېږي چې کله دې دا ظلم وکړي او ظلم ته صادر شو الظلم ظلمات یوم القیامه دا ظلم به په ورځ د قیامت ترې تیارې وي یو تیاره نه ګڼې تیارې نو دې د جهنم نه تا بچ کو چې په دنیا کې دې د ظلم نه بچ کو ظالم ظلم ته پرېښول نه دي پکار که هغه حکومت وي حکمران طبقه وي که هغه رعایا وي که هغه یو امیر وي او خان وي او که هغه ادنا مزدور او غلام وي هیڅ یو قسم ظلم ته پرېښول نه دي پکار نو عرض مې دا کول زما عزتمندو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او قرآن کریم الله جل جلاله د مسلمانانو اتحاد او اتفاق او یووالی دا خوښ دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تعلیماتو کې دا شی بنیادی طور سره د یو اصل الاصول په شکل کې بیان شوی چې کله که یو مسلمان هم دینداری بل مسلمان هم دینداری په خپله کې د یو بل سره اتحاد او اتفاق نی نو دې سره کوم خیرونو وعدې چې د الله جل شانو د طرف نه په ډېرو مقامونو کې شوي دي هغه نصیب کېږي نه الله جل شانه د مسلمانانو په خپله کې یو موټی کېدل او اتحاد او اتفاق نصیب کړي د قرآن کریم په احکامو باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په تعلیمات او ارشاداتو باندې ټول امت مسلمه الله پاک یو کړي واخر دعوانا ان الحمد لله